د داسې خلکو او پزړه پورو نو یو او جدید ناتونو دور د لولو لپاره د نصیب الله خوش نصیب یوټیوب چینل سبسکرایب او فیسبوک پیج امتی امتی سخت یا و راز د محشر پوی امتی په خلا د پیغمبر پوی ټول بده نفسي نفسي غو نکړي غم دې خپلو شربوی امتی په خلا د پیغمبر بوی
بړي خم دې خپلو مت وړ دل بر بړي خم دې خپلو مت وړ دل بر بړي مونږ باندې بخرم خلاصي دورس ګورې په امړد کژندې دورس مګوي غفلت په دنیا مګوي پنچې شریف خوګو وزنه ګرانو او محترم ورونو ګهریو ماستر نصیب الله خوش نصیب او علي حیدر حیدری ترتیب کړی خپل واک استودیو شهر دګرام محترم دور آریو وی جانان والسلام.